جی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه د خاغي پاک ذات د خاغي لوی ذات چډیر بخون کېو مهربانه ده د انګلیش ټو پښتو لرننګز د کوونکو زراغ لموس تاسو د پاره م یو بل نوې کلاس راوړو په دې امید چې تاسو برات تا هم ټول روغ او جوړ او د ژوند په مزو کې بيې په دې نن کلاس کې هم په تیر کلاس کې ما تاسو ته ویلی وو چې ما سره د انګلیش یو څو ماډل ورډز دي په دې باندې به کلاسونه جوړاوما په دینن کلاس کې ما سره د انګلیش یو ټکي د ډیر عام ټکي دي او ډیر عام استعمالي ګډیر د کار ټکي دي مطلبي ټکي دي کلاس په شروع کوو د کلاس ته شروع کېدو نه مخکې اول ټول زما سلام واخلئ او د سلام نو ورستو د کلاس په شروع کېدو باندې تاسو هم بسم الله وایئ او زه به هم د کلاس شروعات د بسم الله نه وکم ګورې دا چې کوم ټکي دي شډ دا ماډل ور دي ته وای صحیح دا دا ډیر ارم استعمالیږي د شډ مطلب د پکار او د ډیر ډیر زیات استعمال دي دا بتا سو تاسو په جملو کې استعمالو ما تاسو به په دې باندې پويږي صحیح دا کزوایمه ची वी शुड स्टे एट होम वी शुड स्टे एट होम यानी मंगला पकोर की के नास्तल पकार ओ वी शुड स्टे एट होम मुंगला पखोर की के नास्तल पकार ओ आई शुड हैव गॉन देर माला हल तत्ल पकार ओ आई शुड हैव गॉन देर مالا حل تلل پکار او يو شډ هاف کام هير يو شډ هاف کام هير تا له دلتا راتلل پکار او او بیا پکې ګورې ک سوالیہ جملې راغله نو تاسو به څنګه وای ک تاسو سوالیہ خبره کوي بیا به شډ را مخ کید جملې سر ته بای کوي شډ آی لېو دېس جاب ایا مال دا نوکری پر خودل پکار دی شډ آی لیو دیس جاب ایا مال دا نوکری پر خودل پکار دی شډ آی پرچیز دیس پن ایا مال دا پن اخیستل دا قلم اخیستل پکار دی شډ آی پرچیز دیس پن ایا مال دا پن قلم اخیستل پکار دی what should i purchase today what should i purchase today nan malas akhistal pakar di saida pakar o pakar di che das khabari razino biya ba munga da should istemal kaw what should i purchase today ya yani nan malas akhistal pakar di saida کته سو چرته دا چامل ګری سرا په بازار کیه یا په بل ځای کیه او د خاغنه تا پوس کوي چې یار نن مال څه اخیستل پکار دی نو وایلی شي واټ شډ آی پرچیز ټوډ نن مال څه اخیستل پکار دی یعنی د خاغنه تا پوس کوي سیدا او بیا ک بلټ کی راشي دا شډ سرا نات ولېګي شډنٹ دا شډ نات دی سیدا د دې مطلب به وی پکار ندی ګوري کته تاسو ته زو وایم چې شودنٹ ابیوز هم شودنٹ ابیوز هم یعنی خاطه کنزل کول پکار ندی سېدا بیا د س یو بل مثال ته د دیو ګوري یو شودنٹ هاف ټاک تو می لايك دیس یو شودنٹ هاف ټاک تو می لايك دیس یاني تا له داسې خبري کول ماته ندي پکار ياني تا like له ندي پکار چې ماته داسې خبري وکي يو شودنت هاف ټاکډ تو مي لايك دیس تا له ندي پکار چې داسې خبري ماته وکي وي شودنت هاف ګان دیر مونګلا حالت تل پکار ندي سېدا وي شودنت هاف ګان دیر منګلا حالت ل پکار ندي دوی شودنټ هاف بلیمډ می خغلا پما الزام لغول پکار ندي دوی شودنټ هاف بلیمډ می دوی خغوي خغوي لا پکار ندي چې پما الزام ولګي سیدا یو شودنټ کم هير تا له دلتا راتلل پخار ندی یو شودنټ کم هیر تا له دلتا راتلل پخار ندی هم پدی زای باندې د نن ورځي د دی وړو کې کلاس اختتام کوو پدی زای باندې پای ترسی زه امید کوم چې د شود او د شودنټ په استعمال په مطلب په معنا باندې بتا سو ډیر خپوې شوې ګوري دا ډیر اخم ټکې دي دکه تاسو تاسو د شپې 9 یو استاذ او ځخن دماغ په اخلاص نوي دا بیا را ده سره کې د 15 پګو منټو کلاستې بیا را ده سره کې دا بیا بیا وګوري ترخغي وګوري تر سوچ مز د کړې نوي کجون وی زبر اعظم استاذ د پاره یو بل نوي کلاس سره نوي کلاس بارولم چې په هر ځای کې ما هم په خپل خصوصي دواګانو کې یاد ساتای او زما به هم تاسو ته دغه دعا وی چې چرته هم یې الله مخاطسا تا آباد ساته او بریالی ساته دلوی الله په امان والسلام